السلام علیکم ملګرو، جنید خان ما تاسو لپاره تشتره چې کله الله پاک شیطان د جنت نه راوي کو نه غ شیطان الله پاک له چیلنج ورکړو سچ چیلنج ول ورکړو الله پاک له وی چې تاسو مر هم مخلوق ته تاسو مر هم خلق ته په دې دنیا کې ای بز سلور و طرف نه راګیروم سلور و طرف نه بز غي په خپل جال کې راګیروم یو طرف نه بل طرف نه شان مخ نه دی سلور طرف نه بز دی راګیروم خپل چال کې به راګیروم خپل وسوسې بدای لز ورچوم سټه ما فرشتي هم ولاړ بیا غټه ما ځکی فرشتو چې دا ور د لیډی رضایت خفش وي او الله پاک نے فریاد کو جی الله رستا چې سمره هم مخلوق ته دی خو ډیر زیات تکلیف کی وری شیطان دلا سودا شیطان خو مطلب دی خو به مختلف طریقو سره سلور و طرف نه گیری دا بس کی شیخ فرشته ډیر زیات خفه وي الله پاک ول سو وی تاسو لپاره الله پاک ول ډیر زبردست جواب ورکو الله پاک ول یې فرشته تاسو غم مکه وای زیم کنه مطلب کده سلور طرف ناراضی مو خود دو طرف نه یاد نه خقتا او برا خطنا او بار نه دی په انسان باندې عمل نه شي کولی څنګه عمل نه شي کولی چې کله یو انسان مطلب ډیر زیات ګناهګار دی او هغه الله پاک له متوجه شو او د الله پاک کور ته لاړو د الله پاک در ته لاړو لاسونه داسې بره طرف لوچت کوو الله پاک نه معافي وغوښته نو الله پاک وایي دره لاسونه بله اخکته تلیم نیو دی ما معاف کړي یو دومره ګوره بره طرف له او ښکته طرف له چې کله یو انسان په خپلو ګنایانو باندې دومره شرمنده شو دومره زیات ندامت هغه فیل کوو هغه لاړو د الله پاک کور ته لاړو او الله پاک له په سجیده باندې پرېوتو او الله پاک نه وغوښتل چې الله ما معاف کړي څومره ګنایان هم کړي نو شیطان کوي هر څومره دوکه ورکړي وي شیطان که هر څومره د ما بنده زما مخلوق چې هر څومره ازار کړي وي څومره هم مطلب ګنایانو کې مبتلا کړي وي خو که دغه بنده ما له یو ځل متوجه شو زما طرف له مخ کوبره یا ما له په سجده باندې پرېوتو ما نه وغوښتل چې الله ما معاف کړي او زه شرمنده یم زه شیطان مطلب دوکه کړی یم او مختلف ګنایانو کې زه مبتلا یم نو زه به یې معاف کوم دا د الله پاک فرشتو له جواب نو هغه ټایم فرشته بیا ډیر زیات خوشاله شي نن سبا تاسو ګوره شیطانی چالونه څومره ډیر دي مطلب مختلف طریقو سره شیطان خو کوشش هم دار شیطان خو مطلب غواړي هم ده چې مونږ خلک چې کوم دی الله پاک نه لري کې مونږ خلک هم که تاسو ګورئ لکه خلک وایي چې روژه کې شیطان مطلب تړل شوی وي شیطان گرفتار کړل شوی وي خو بیا هم خلک لکه ډیر داسې وي چې ګنایانو کې مبتلای نو دا څه وجه ده دا زموږ د ګنایانو طرف ته رجحان ډیر دی مونږ نه یو طرف له ډیر زیات دغه شوي وي که بیا مونږ شیطان ورغلاوی هم نه کنه نو مونږ اټومیټیکلی په هغه ګنایانو کې زموږ دا جسم چې کوم دی زموږ دا باډي پارټ چې کوم دی دا په دغه ګنایانو کې اټومیټیکلی عادت شوی وي نو بیا مونږ خپل هغه ګنایانو طرف له خپله زور کوله کره شیطان بیا مونږ سره دومره محنت نه کوي شیطان مونږ سره دومره زړه نه چای بس هغه له پته دا بنده اوس زما په طرف شوی دی او چې زه څه غواړم دی هغه کوي نو بیا شیطان دومره زړه مونږ سره نه چای هغه له پته چې بس دا بنده اوس ګیر دی زما چال کې مسلسل مطلب ښه پوخ را ګیر شوی دی نو مونږ له پکار دی یار چې شیطان څومره هم چلونه د هغې خلاف مونږ څنګه هغې نه ځان څنګه بچ کړو چې مونږ کله الله پاک له متوجه شو له شیطان سره فایټ کول د خپل نفس سره بیا فایټ کول هغه داسې کیدی چې مونږ ټوټلي د الله پاک طرف ته متوجه شو او الله پاک نه غواړو چې الله بس مونږ نه څومره ګنایانې کړي دي را معافي وکړي او مخکې به انشاءالله داسې نه کیږي او بیا ځان وساتي لکه ډېر خلک ګنایانو نه توبه وباسي خو بیا ځان هغه رنګ ساتلی نه شي بیا ځان هغه ګنایانو نه منې کړي نو دا یو شاډ غوندې ویډیو ما بیا تاسو سره هم شریک کړم د ویډیو کتلو ډېره زیاته مهرباني ویډیو مخکې ملګرو سره شریک کړئ جنید خان افیشیل چینل هم سبسکرایب کړئ پیج هم لیکئ ډېره زیاته مننه والسلام